بسم الله الرحمن الرحیم مرګرو دا زمونږ نن د نو تاریخ شکار دی وښوي د نو تاریخ زمو د سورابو دا دې کال پیله مشکا یو مشکا دادا یو مشکا دادا دا دې کال په دې کې ماشاءالله کپردانې او دوتری او کګا او گیسرو گیسر ای دے دادے او لیڈی پیشو لکه د دنیا په مخ چې کم مه دے کنه نو هغه په دې کې موجود ان شاء الله تعالی پوه شوې فاروقا ناریلا اجاز نه وتا وه دا بیا هغه شان د جاده ویډیو واسه ما چې دا خدا په کې ټول نه راځي کنه دا ماشاءالله ماشاءالله دا خلک زم ډیر شی دی تبخه دی لګه یو تبخه مال له او ان شاء الله په ګرمۍ کې مونږ دا دوه غټي غټي مشکی سلندر مشکی دی د دې هغه غاخونه مغه دوه غاخې دی غاخونه هم ښه برابر غاخونه یې وګورئ دوه غاخې دی بس دی پاروخه یا خبرې کې